السلام علیکم. زه یم ستاسو ورور کمران احمد. سایبر پښتو ته ښه راغلاست. دا دی د اسکیول کورس. زه د یو نوي کورس سره تاسو ته بیا ښه راغلاست وایم. زه به انشاءالله تاسو ته په دې کورس کې چې دی د اسکیول په اړه انشاءالله معلومات درکوم او درته به وایم چې یاره اسکیول څه ته وایي او څنګه کولی شو موږ اسکیول کې ډیټابیس جوړ کړو او ډیټابیس څه ته وایي. نو دا زما یو نوی کورس دی. زما تاسو نور کورسز چې دي هغه هم تاسو په یوټیوب سایبر پښتو باندې چیک کولی شئ. نور کورسونه چې دي هغه هم لکه په جاوا سکرپټ دی، همداسې امیزون باره کې مې تاسو ته کورس درکړی دی چې امیزون نه تاسو څنګه ارنینګ کولی شئ. نو دا زما یو نوی کورس دی. امید دی چې تر اخره پورې به تاسو ما سره یو ځای اوسئ او دغه کورس نه به ډېره فایده اوچته کوئ. زه راغلی نو دې نوي کورس سره چې تاسو ته پکې اسکیول ټیچ کوم. نو امید دی چې تاسو ته ډېر څه زده کوئ او ستاسو پوره هر څه پرابلم چې په اسکیول کې وي یا مو اسکیول نه وي زده کړی یا اول ځل وي چې اسکیول زده کوئ، نو امید دی چې تاسو د دې څخه ښه پوره ګټه اوچته کوئ او هر څه مو پوره زده شي. راځو تاسو ته د اسکیول باره کې معلومات درکوم چې یاره اسکیول څه دی او په دې پلیلیسټ کې به په دې کورس کې به موږ څه ټیچ کوو. په سایبر پښتو کې چې دی تاسو ډیر زیات کورسز لاسته راوړلی شئ چې هغې کې هم د ویب ډیولپمنټ باره کې، د ای کامرس باره کې، همداسې د سایبر سیکیورټي باره کې ډیر زیات کورسز دي چې تاسو کولی شئ ایزیلی د دې ویب سایټ له لارې یا د یوټیوب چینل له لارې تاسو ایزیلی وداوټ اني کاسټ تاسو هر کورس جوین کړئ او د هغې څخه لرنینګ وکړئ. نو سایبر پښتو یو داسې پلیټفارم دی د پښتون دپاره، د پښتنو لپاره چې هغه وداوټ اني کاسټ، وداوټ اني فی تاسو ته فری کورسز پرووایډ کوي. نو په همدغې پروسس مخکې وړلو لپاره موږ د یو نوي کورس سره راغلي یو چې هغه اسکیول دی او دا به پوره موږ اسکیول بوټ کیمپ چې دی هغه به په پښتو کې تاسو ته وړاندې کوو او دلته به تاسو ته وایو چې یاره دې کې څه دي او دا به د 0 نه تر هیرو پورې دا کورس تاسو ته موږ ټیچ کوو. لکه څنګه مې چې تاسو ته وویلې چې زه ما نوم چې دی کمران احمد دی. ما تاسو ته په تیر کورسز کې هم ویلي دي تاسو هغه کورسز هم چیک کولی شئ. زه خپل یو سافټویر انجینیر یم او خپله په امیزون کې هم کار کوم از ورچوال اسسټنټ او زه سرویسز پرووایډ کوم خلکو ته د امیزون. نو زه خپله هم دغه دوه فیلډو کې کار کوم. زما خپل ایمیل دغه دی، تاسو ته مې پرووایډ کړی دی. که چا سره هر څه پرابلم وي نو تاسو کولی شئ چې ما ته زما په ایمیل باندې یا زما په واتساپ نمبر باندې چې دغه ما پرووایډ کړی دی تاسو ما ته میسج وکړئ چې هر څه پرابلم تاسو ته په امیزون کې وي، په همداسې جاوا سکرپټ کې وي او یا په اسکیول کې تاسو ته څه پرابلم پیدا کیږي نو تاسو ما سره اسانه کولی شئ او ما سره کنټیکټ نیولی شئ. په دې کورس کې به زه تاسو ته وایم چې اسکیول موږ سل سټډي کوو. اسکیول د دې لپاره سټډي کوو چې تر څو موږ ډیټا ساینس یا ډیټا انالیسټ موږ دپاره ایزي شي. اسکیول خلک زیاتتر چې دی هغه ډیټا انالایزینګ دپاره زده کوي یا د دې دپاره چې یو ډیټابیس کریټ کړي. تاسو به زیاتر ډیټا انالیسټ یا ډیټا ساینټسټ وګورئ چې هغوی ټول په اسکیول باندې کار کوي. زیاتر په اسکیول باندې کار کوي ځکه چې هغوی ډیټا انالایز کوي او هغوی څخه هغوی ډیټا ډیر ایزیلی هغوی دا کومه ډیټا چې کلیک کړي وي هغه سټرکچر کوي او په یو ډیټابیس کې ځای په ځای کوي. نو اسکیول ډیر یو مهمه لنګویج ده چې تاسو ترېنه ډیره فایده اوچتولی شئ چې هغه ډیټا ساینس کې یا ډیټا انالیسټ کې تاسو هغه ذهن کې نیولی شئ او بیا په دغه فیلډ کې د دې څخه فایده اوچتولی شئ. که تاسو د دې رینکینګ ته وګورئ په 2014 کې چې دی د انډیډ لخوا رینکینګ شوی نو اسکیول په پروګرامینګ لینګویجز کې و چې هغه په پروګرامینګ لینګویجز کې په اول نمبر باندې وه. همداسې بیا ورپسې جاوا وه، جاوا سکرپټ و، همداسې نور لینګویجز چې وو دا د هغې رینکینګ په 2016 کې شوی و. خو به هر حال اوس چې دی پیتون په فرست نمبر ده. نو دا سټپ بای سټپ چې دی رینکینګ شوی و په 2016 کې دا
رینګینګ تاسو نه مار اخیسته ځکه چې په هغه وخت کې چې دا SQL چې وه په اول نمبر باندې وه او ډېرو خلکو یې ډیمانډ کولو. نو دې له وجې چې د SQL یو مهمه لنګویج حسابېږي. که تاسو چیرته SQL زده کوئ نو تاسو ایزیلی کولی شئ او هغه په خپل CV کې منشن کې او چې تاسو کله خپل CV کې منشن کړه نو تاسو په دې پوهېدی شئ چې یاره ستاسو د CV چې کومه ده هغه به ډېره زیاته پاورفل شي او ستاسو د هایر کېدو چانسز به هم په یو سافټویر کمپنۍ کې یا په یو داسې کمپنۍ کې چې هغه ټیکنالوژي پورې مربوط وي نو تاسو ایزیلی په هغه ځای کې سلیکټ کېدلی شئ. په دغه کورس کې به موږ تاسو د PostgreSQL څخه کار اخلو. تاسو ته زه بیا دا وایم چې PostgreSQL څه ته وایي نو تاسو ته به دې اړه کې په اړه به زه تاسو ته معلومات درکړم، همداسې MySQL په اړه به هم معلومات درکړم او دغه کوم SQL سرور چې دی په اړه به هم تاسو ته معلومات درکړم. نو دا چې دی DBMS سرویسز دی DBMS سیستمز دی چې د دې له لارې موږ SQL لنګویج چې دا هغه په یوزیج راولو د هغې د دې په واسطه موږ SQL لنګویج ته چې دی هغه ډیټابیس د SQL لنګویج کې موږ جوړو. دا ټول د دغه پوسټګرې یا امیزون ریډ شیفټ یا SQL سرور یا MySQL د دې کمالات دي چې دغه لنګویج په کار اچوي او یو ډیټابیس سیستم ورڅخه جوړوي. همداسې په دې کورس کې به انشاءالله موږ تاسو ته چې دی چیلنجز درکو چې یاره څه چیلنجز چې دی هغه به موږ تاسو سره مخ کېږي او کوم کریکولم به په دې کې موږ سټډي کوو. نو دغه کریکولم چې کوم دی یا ورته وایي چې آوټلاینز چې کوم دي د آوټلاینز باره کې به هم زه تاسو سره په را روانه ویډیو کې انشاءالله وغږېږم او ووایم چې یاره کوم آوټلاینز په دې لنګویجز کې په دې SQL کورس کې موږ سټډي کوو. نو ټول به زه انشاءالله تاسو ته په بله ویډیو کې ووایم. په دې ویډیو کې امید ده چې تاسو پوه شوي چې یاره SQL موږ د څه دپاره استعمالو او څه فایده لري. نو امید ده چې تاسو په دې باندې پوه شوي او ډېر څه مو لاسته راوړي وي. نو را روانه ویډیو کې به انشاءالله موږ تاسو چې دی هغه په نیکسټ ټاپک باندې غږېږو چې هغه آوټلاینز دي یا کریکولم دی د SQL د کورس. نو په هغې باندې به انشاءالله غږېږو او وایو چې یاره په دغه کې موږ څه سټډي کوو. اوس وخت دپاره ښه وخت درته غواړم. الله پامان.